ده زومبي جاي نايتس ديو نايت ما دام ديك انا نارك جنتي انا ري جاي تلا لي ماني بوزو ولا عندي كلاري جو ترى فرنت ريكي ده ادفنتشر ډیر جاتے ده چارا باڑ ای بیلنس نہیں ائی را ٹریک میں کہتے زمانہ مشورہ جاری ده سجاد بھی ویدل کہ مر سار لگ ویزو بشپک بجے پاس ایدل ہے ما وہ سب 5 بجے دے اور نور لگے دل ہے 5 بجے نور لگے دل تو کھلا موبائل لگا رہا ہے 5 بجے بر ضرور دی نور رہا کچھ تھا کو برو سید شپک بجے دے اور نور نہیں مرا غل ہے تو پدم گئے زین پاس ہے لگا زین ہی پاس دے لو زرشاد صاحب چے تیار کو وہی پاس ہے او سجاد کو لگی مت کو لگو ٹینی شو قدس خان خوبه گیل آواز نره کرا قدس آج وند نی برگری شپا ده شپا آوری شپا ده بس باندی تا رسیدو والله دا ملگر و سار شو یا خدا تسانه شم میده دا پاس خطه ده اگو لستون روان غختل ولی لان بی او با کی او با کی مجھے دی کیمرے پر اس طرح کی دیروان ہم تو کرا ہوتا چم دینو سجاد زبان نکڑے ماں اب اپلا ہوتا سکتے ہیں اور اسے اوپا دی کنا لگا ہوا چاہیے سوئی سارے سم گڑا بھائی مانا کوئی بنے بھی اس تے سار شو سار اللہ اکبر لیکن تنہ پاسی پاسی دائی مونگو خوختی پاسی دلو سنگش پسنگ ہوا تھا شپا خودی سوا کبریں مر رہا کچھ تقریباً وہ نہیں بجے گی ٹریک اسٹارٹ ہو کپاس سے السلام علیکم زیم ساسرور محمد رفیع پشائباخ سیریز پہ سیکنڈ ایپیسوڈ کے تاسو تا بخیر آگلے ہوئے ہیں او نن زمگا ٹریک چین مشروم لیکتا دیں دا مشروم باندہ دا من دا شپیر آگلیو دا ما دا یو خوالا من دا شپیر آگلیو یو میار دا سارو خوالا او ناشتہ ماشتہ دا خیر سر وکرا وست ٹریک اسٹارٹ ہو مشروم لیکتا دا ویو او دا روپ دا سر شرکو ما اسو کرازیم چلی رفیم نخطا کی اس مرگر روانیو کریمان دس منٹ شرک ہو کو مرگر میں آرون چیو یک شاہ سر جا دا زیچا نارو بس زیچا زم سر عدیزی پور میلمو اون تای نارو خوا بس دا روپ تے زمگا بدی معنی ورزو خیر سره نو لار نه یو یو نیمه غنټه لیک ته لګي یو ډنډ چې کنا لار کی چای زاده کومور نه خو نه بر نه ښکاری خو زه صحیح سم ده نه نه مالا دوم رو بزنه نه سړیا مزه چل تر ور سی سی دا لار ده ابل رن نه غني ملگر وہ بلی چڑھوانے بس سیدھا نہ جائے پاس چلے کہنے دا رہے مشروم پاس کیا جا رہے ہاں بھائی ملگر وہ پاس ڈیر زیادہ قرآن دے ابھی سی پاس تھے کہنا پک پر گول ہے کن لاس وہاں جی چمبر پاس تھے ہاں کشان دے دے آ کے پاس ملگر وہ ڈیر زیادہ قرآن دے ڈیر زیادہ کمرہ تصویر نہیں ہے میں تو لوگ لباس نہیں سکھ رہا تھا ٹھنڈا کر رہا نہ نہ رہی جائی تلا ریوا نے بوجھ دوں اور لاندی کا لاڑے جو ترے ہوئے ٹکڑا پران لگ گیا دی
هذا نيكون قبل خيستلك هذا بقى دير جات ورانو دير جات أنا نتلا هنا دارك مشروم باندا بس بعدي سخيجوا بس وين هاي فرق شو هذا غلط قدم دسرنا شيء خويا غلط قدم ديك أنا دارك جنتة هذا زين چاله باړې بیلانس نه کنه هغه دا ټریک نه کوي دا یو پاس شو بل پاس هغه نه ولیک در قزینا مور نه شاته اسمه جوړ دا روټ استعمال کو چې زه خېجو په هغه طرف باندې باندې ښه تا کمران پکې دي یو ټایم خراب وای دا روټ دی هغه زه مو اسنه شو ی کمران نو ډیر ځان وساتو خو سبا کې نه کیږي خامہ خو بگی ده ها کمران کراس کول سو غیر ال شي کو او بس نو والے سیکنڈ پاسو او ور سره ور سره ور سره ور سره الحمدللہ مشروم دې ته لیک وای مړه چې دومره سپرل سړی و سړی وکړي که نه او لیک دې څه خایسي نو خوند کوي قسم دی تباهي ویو ده سجاد خانه ته څه سپرل خو ښه کای پي وکړو که نه او خبره تقریبا 20 منټ 2 غنټه واغسته او الله پاک څنګه په خیر سره باندې اور سره ډیر زیات ستړي ورو او پاس سره ډیر زیات دکته ماشاءالله دا نظر تاسو ګور ډیر زیات په دې ویلا کې چې کنه موږ د دوه کسانو شکریا ډیر زیات ادا کوم یو حضرت عثمان شاه صاحب یو سجاد زرګر صاحب او غي موږ پورا ګایډ کړو او دا غي سلا سره دا اوله مشورې سره موږ د خیر سره موږ لیک وکړو نو دې موږ ډېر شکریا ادا کوو غوي بس لاندې کوزیږي او سوي ډوګانی به کېکو یو ګنټه خو به ګیلو لکه چې موږ سترګل یو ګړنه دې نه بغیر دا لایر ول ډېر ګران دي نو ډېر ډېر ورې سم دې ډېر زیات ډېر زیاته ګران ټری کې دی ایڈونچر ډېر زیاته دا چا باډې بیلنس نه ای دا ټریک نه کېدل نه ما دا مشوره جاری دا کوي پاس ډیر زیاتو کډ ډیر پی او غدون دې دومره پاس ته کنه یو دو پاس مې دی یو پاس دومره لې لکه د مسجد افشار نشي مسجد لیک ته دی دا یو افشار دا غین ډیر وګد دې کنه دا دې یو پاس ویم پاس بیا دا غین سی و وګد دې بل خبر چې ډیر زیات غټ غټ کمران دی پکې نو هغه چې نو سړی لګا ستین نه لګړي لوګه او ډیر زیات سړی خرابې او لیک چې کنه ماشاءالله تبایو ویو
مشروم لیکو بدی هایټ یې تقریبا 13500 فوټ دی بدی کې موږ صرف خپل د ګروپ درې کسان مسکو او اوس موږ زو تاسو ته موږ واپس لاره خایو چې هغه څنګه د ایډونچر لار ده او کیدی شي موږ نن کجری باندې ته لاړ شو او سبا د خیر سره کجری لیکو په نیکس اپیسود کې موږ تاسو ته کجری لیکو اوس کوزه دې ملګرو وان تر ته چې دي کا تا ترینه دي ورې دې خوم دې خوم ویډیو به کیسه رانه کیږي ډیر روان لا دا ډیر خوشو ملګرو او باندې یو ګنټې واسته ډیر زیات په قلار را خوشو او ډیر زیات ورانه لا څنګه یې هغه خوب وګو مزید وکړې اورې دل دن لگا خیر کار روغش ای دا زومبی گا نایټ دیو پیر ګران ټری کیو کوړیا آ سجاد خان بس ته بس ته یاره دې خان بس ملګرو د دې مشروم باندې نه یو اجازه ده چې خبر نو واغستو لیک یو کو وان ډے ایکسپلور شو هر سو شو په نیکس اپیسود کې هم تاسو سره ملایو کو په کجری لیک کې د خیر سره کجری باندې نه هم خپل ٹریک سٹارٹ ہوں مستاس رام ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ایپیسوڈ کی ملائی ہوئی کو نیکسٹ ایپیسوڈ ابو را کے ہم لے اجازت ہوں اللہ پامان